دولالونه ملغلره مور او پلار دی او قدرمن پاغه چا دی چې خوخیار دی دولالونه ملغلره مور او پلار دی او قدرمن پاغه چا دی چې خوخیار دی او مړه مگر ز اسمان ته پسې مزه مړه مگر ز اسمان ته پسې مزه او جنتونه د دې دواړو په پیزار دی او ستا وجود لې وجود نه وجود درکړو ستا وجود لې وجود نه وجود درکړو نور بلها شیخ سانونه پتا بار دی او که غریب حج عمره کولې نشي که غریب حج عمره کولې نشي د دوی مخ ته قتل حج عمره کې شمار دی او زندگی به د غمونو نه برجک زندگی به د غمونو نه برجک وي او چې وخلی سوک د مور او پلار ازار دی او د دادا او د بیبي مینه رښتیا وي د دادا او د بیبي مینه رښتیا وي او نورې مینې د مطلب په انتظار دی او استاد وانه کې چې شوخی په نظر ښکاری استاد وانه کې چې شوخی په نظر ښکاری دا رنگونه دي د مور دی او یا د پلار دی او استاد وانه کې چې شوخی په نظر ښکاری دا رنگونه دي د مور دی او یا د پلار دی او چرغی دی نو ورس په ورس دوړیږي چرغیږي نو ورس په ورس دوړیږي جوړ وخلی دي د جیبي په گزار دی او اوب قدرې هم پلار او مور ته بهر نکړي اوب قدرې هم پلار او مور ته بهر نکړي او فرمایلی دا زموږ پروردګار دی او د څو ورځو میلمانه دي رسختیږي د څو ورځو میلمانه دي رسختیږي او نوروای خدمتونه یې پکار دي.